هورې پښتنې رانه بې ستره شوې ربه فرښتې رانه بې ستره شوې لرو او کبرو باندې وژاړم خویندې او ترلې رانه بې ستره شوې او اوس مې د نامردو په سر ولیدې اوس مې د نامردو په سر ولیدې لاړلې شملې رانه بې ستره شوې هغه چې حیا پرې زمونږ جوړه وه هغه لوپټې رانه بې ستره شوې غریبي وه بېوسۍ نه سړی مړ شو له ورپېښې ناروغۍ نه سړی مړ شو لعنتي غربت څپېړې ورکولې په پکي پورې رسۍ نه سړی مړ شو په خوراک کې بچو له زهر ورکړل بیا وړې غوندې ګولۍ نه سړی مړ شو تا به څنګه الله وبخي واکداره دلته ډېرې بې غورۍ نه سړی مړ شو مسافري د سړي وینې زبېښي خدای شته بیخي د سړي وینې زبېښي د بېلتانه به درته څه ووایم لکه ازغي د سړي وینې زبېښي د بندګانو بندګي به کوې دلته سړي د سړي وینې زبېښي که هر څو یم باتور تصویر ته ژاړم یا د زوی او یا د لور تصویر ته ژاړم ګله ستا د بېلتانه په تیغ حلال یم په ځیګر یم رنځور تصویر ته ژاړم نه څه وایي نه څه اوري راته ګوري په ژړا مې کړي مجبور تصویر ته ژاړم دا تصویر دی بلا ښکلی دی ګلابه خامخا به دې مغرور تصویر ته ژاړم د ژړا عادت مې نه دی خو فقیره مسافر یم ضرور تصویر ته ژاړم ژوند تر دې دمه برباد دې کړمه وخته مننه چې استاد دې کړمه او خپله همت تا ته سور سلام دی د پورولو نه آزاد دې کړمه او څنګه دې زنګ راته راووهلو یاره مجبور شوې که رایاد دې کړمه څنګه دې زنګ راته راووهلو یاره مجبور شوې که رایاد دې کړمه او څو نور شعرونه چې څه عجیبه شمېرې ته زنګ وهمه زنګ ور روان دی او زه رنګ وهمه او لاس مې تنګ شوی امتحان یې اخلم نن دا خواږه یاران په څنګ وهمه او غلامي نه کوم که شومه غلام خوشحال خټکه بیا بلنګ وهمه ډېر ښه شعر دی مننه غلامي نه کوم که شومه غلام خوشحال خټکه بیا بلنګ وهمه په مشکلاتو کې چې ګیر شي سړی بس د خوږو یارانو هیر شي سړی او کله ناکله دومره تنګ شمه چې وایم د دې ژونده خو چې تیر شي سړی او شعر دی چې ښکلي د واړه په مثال د غزل په انتخاب کې تیر او بیر شي سړی مننه او د جنت هورې نه به کمه نه وي که پښتنې پیغلې ته زیر شي سړی او پښتو کوه پښتو پاله فقیره دا چې څوک هیره کړي نو غیر شي سړی چې شي ماښام درپسې وژاړمه ډېر له ناکام درپسې وژاړمه سم د شیخۍ نه دې راواړولم اوس کمه جام درپسې وژاړمه او دنیا به ټوله شي خبره پتا که زه بدنام درپسې وژاړمه او د ډک بازار په منځ کې چیغه وکړم نه مې وي پام درپسې وژاړمه مننه او ستا د کوڅې چې بې دیدنه لاړ شم په هر یو ګام درپسې وژاړمه ویلې چې ته په سفر ځې فقیره پاس له دې بام درپسې وژاړمه اوس مې تصویران هغسې نه راځي تیر شولو دوران هغسې نه راځي او څنګه چې خبر د غریبۍ مې شول څنګ له مې یاران هغسې نه راځي او نه کوي الوت تخیل نه کوي شعر لیکم چندان هغسې نه راځي مانه پخوانۍ سندرې هېرې شوې خولې له یا قربان هغسې نه راځي مخکې د فقیر ګونځې راغلي دي بیا ځلې خو جان هغسې نه راځي سان مخ رب جوړ کړی دی په ګوتو د جانان مخ
زما تور مخ پورې مخاندې ملګرو بدبختانه راله سوی دی هجران مخ لکه څومره چې شیشه د موبایل ګورو کاش چې دومره مو کتلی د قرآن مخ نن په مخه بیا رقیب مخې له راغی نن مې بیا ولیدو خدایه د شیطان مخ او د مورکۍ مخ ته کتل هم عبادت دی د فقیر نصیب کې نشته دا ګران مخ هم مونځ په منډه منډه هم اودس په منډه منډه هیڅ وخت چا سره نشته دی هر کس په منډه منډه دنیا ته څنګه راغلو چې دا عمر څنګه تیر شو خو بس لکه سیلی اوچت کړي خس په منډه منډه خیر دی که نه زړه لرم که شیخ یم او څه وشول که ښکلو باندې پېښ یم او ډېرو ته په سر لکه څادر یم او ډېرو ته به هسې د پیاز پېښ یم او هسې د رقیبه وینې وچې شوې هسې د په سترګو کې زه میښ یم حیا ترې لاړه پکې څه پاتې دي هسې په نوم اوس پښتانه پاتې دي نړۍ مریخ ته لاړه ورسېده پښتانه هغسې اوده پاتې دي د کار سړو نه هدیرې ډکې شوې دا کوم چې پاتې دي ړانده پاتې دي مسافرۍ کې مې مړ نه کړې ربه ډېر ارمانونه مې په زړه پاتې دي مورې دعا دې راپسې رادرومي خواږه یادونه راله شپې رادرومي چاته مې لاس چرته نیولی نه دی جیب له مې ښې ډېرې پیسې رادرومي په کومه ورځ چې ستا دیدن ونه کړم بیا راله ډېرې اندېښنې رادرومي او وایي جنت ستا د پښو لاندې دی مورې نامه کې دې معنې رادرومي مورې دا ستا د لاس روټۍ خوږه وي څه عجیبه پستې پستې رادرومي او شکر فقیره مور ژوندی ده راته کور له مې ډېرې فرښتې رادرومي فکر مه کوه زما به شي لاليه شپه به تېره شي سبا به شي لاليه دا خوښي مې الهي ته د سپارلې په تقدیر او په دعا به شي لاليه رقیبان لکه د سپو راپسې ګرځي زه به ستا شم بېنوا به شي لاليه بس فقیره نور راځه وطن ته راشه بس په خدای به شي په تا به شي لاليه که غریبي نه وی څه غم به نه وی زما په کور کې دا ماتم به نه وی زه چې راتلم کور کې مې غم پروت و دلته څه بل شانې ماتم پروت و ما به چې چاته ورکتل ملګرو ما سره سم به یې ژړل ملګرو مورکۍ راغاړې ورته ښکل یې کړمه په حوصله یې کړم بدل یې کړمه په وره راووتم حیران پاتې شول ما نه ګلونه ماشومان پاتې شول د چم کوڅو کې کلیوال ولاړو زما لیدلو ته لیوال ولاړو زما د شعر مینوال هم پاتې شول زما نږدې کلیوال هم پاتې شول چې دا شعرونه مې لیکل ملګرو رانه په اوښکو رانېدل ملګرو د فقیر جان سترګو کې نم پروت و دلته څه بل شانې ماتم پروت و